نکاح شوی دا ادم د درخواست کوم غري خپل بچی خپل اهل دالک کنټرول هم کوي او بیا دام خیال ساتي د شریعت د احکام خیال ساتي کله کله مور او پلار ته لور وای چې ما پلانیزه کی مور کوا دا زما خوښ نه دی شران ستا حق دا جوړیږي چې ګوره دا ورنکي شریعت دا حکم دی کم الک چې کم زه خوښ نه توره په زور نکاح نشي کولی هلته ډېر پلاران داسې وکړي لکه دا یو سبب دی د هغې ډېر پلاران داسې وکړي زوی چې یو ځای کې وله نکاح کوي دا ځای زما خوښ نه دی پلار څه وایي پلار ځان نقصې به قلقرا خان جوړ کړي وایي نه زه دله دا یوه نکاح کوم او ته نرشه ته بله وکړه ته نرشه ته بله وکړې تا ولې یوه وکړه نه خو تا ګیر بله کولی شي دا ډېر غټ ظلم دی د هغې نتیجه څه راوځي نتیجه دا راوځي بله ورځ د هلک او د جنۍ په منځ کې تعلقات خراب وي څه طلاق واقع شي بیا پلار خفه یاري کله نګور بدنامه یو کله خپل زوی بدنامه یو وی دا ټول بدنام تی وی تا غلطي کړې ده جنۍ تا ته وایي چې ما د فلاني ځای کې مه ورکوه بالکل هغې حق شته نه به ورکوې وله حدیث صحیح کې راغلی حدیث دی نبي صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې جنۍ ښځه هغه په نکاح نشي ورکولی حتی تستأذنه تر دې چې د هغې نه اجازت وغوښتلی شي صحابه کرامو عرض وکړل وکیف اذنها د اجازت به څنګه وي ویل واذنها صماتها د هغې اجازت د هغې چپ کېدل دي نو کله دا جنۍ دغه شان ته ورکړلی شي بغیر د اجازت د هغې نه بس هغه بیا د طلاق کوشش کوي چې خپل خاوند نه ځان آزاد کړي نو بله اوس ما ته یو مسله راغله یو کس جنۍ په نکاح اخیستلې د موږ ته څه نه ویلي جنۍ به کېدای شي کور کې ویلي نو ما پس معاشره خاصم خرابه شوې ده ګن خاصم جوړ شوی دی هلکان او جنکۍ خو ډېر مخکې لاړ د هغې کنټرول اوس ګران دی نو ویل هغه جنۍ خپل خاوند ته دغه چې نکاح یې ورسره وشوه میسج یې ورته کړی دی چې ته ما په واده کولی نه شي زما د بله لږ څه تعلقات دي سبحان الله لا حول ولا قوة الا بالله دا زموږ معاشره ده دا زموږ مسلمانانو پښتانه دي حیات صادر یې بالکل ګزارلی دی نو غټ سبب یې هغه یو دا دی لہذا افراط تفریط دا په خیرت کې چې څوک کوي که نه څوک راولېږي خپلو بچو له بالکل مکمل ازادي ورکړي موبایل یې په لاس کې ورکړی وله خپلو پیغلو لوڼو له چې چا سره پې رابطه کوي کولی شي په واټساپ باندې رابطې کوي په مسنجر باندې رابطې کوي چې خپلو هلکانو له هغې له موبایل یې ورکړي او دغه ګن کې را ټول مبتلا دي